بغټ ورل د خندق داړه یو څو حمله وشوي خو په خندق کې باسونه پرې واته د بارنه بدغه شو گزارونه پیو شو بیا به تختیدل کامیاب بنراتل حتی کې درې کسانو د یو خاندان او د دې پهلوان عبدود نامه وا یو مشهور پهلوانو د بدر میدان کې په سر زخمی شوی او دا قسم خوړلو چې ترسو ما د محمد رسول الله د خاندان نه د خپل زخم انتقام نه اخسته ترغه پورې بز سر پټ نه کم نه په سر ټوپۍ کېدم نه برومال کېدم او نه به سر وینځم دا سه جاهل او زدیو یو تر زوی ور سره دی یو ور سره زوی دی یا بل څوک دی هغه توای درې واړه د سر نه تیریګو حمله وکاو یو خړګه شانو دا خړګي کې دا خندق لګ ټیټ راغلو درې واړو اسونه راواچول او دا دو اسونه را پورې وتل دا یو اصلن لګیر شو داغه شو گزارونه په شروع شو واپس او تختید چره خو را پورې وتل صحابه کرام زر کسان دی اراده لري چې ټول په اوس گزارونه کوي لیکن جاهل ډیرو خيارو هغه आवाज وکال براز البراز څوک در کې د پهلوانی نشته ا زمانہ کې باول پهلوانی کې درستو بجنګ کې نبی علیہ السلام اعلان وکړ چې عبدود تسوک مقابله ته وځي ټول خاموش دي حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ راپورته شیا رسول الله ذکر تیار نبی علیہ السلام تکینا دی وخت د حضرت علی صاحب عمر ډیر کم دی د مبارک په وکالنه باندې ایمان راوړل او ابتدا کې ایمان راوړل ډیر لس کال هغه دی نو یوش کاله او دا درې کاله دلته وتلی دي سلریش کاله د سلریش کاله عمر چې کم دی د دیر شو کالو نه رسته د انسان طاقت او د موټو زور برابرۍ دیرش کلنه مخ کې انسان کباتوری او چغي وحیدا چغي بیزای د انسان د وجود استقامت او طاقت چې کم نه موټو ته چرازی غدیر شنه تر سلوختو کالوي دا د انسان په خزوانی ده ځکه به جنتیان په جنت کې دیر شیا دیر شو کالو په عمر باندې دا خپل ځواني رسول الله مبارک بیا اعلانو کا چې د مقابله تبسو کوزي حضرت علی سے پاسه د یا رسول الله زبوس هغه بیا کې نو ته کې پدریم आवाज باندې حضرت علی سے بیا پاسه ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل مبارک لاسون ورته پټکه وه او بیا ورته تور لاس کې ورکړه ویزا وسوزه حضرت علی رضی الله عنه چراغ کافر پهلوان پاس باندې سور دی دومره جاهل دی داس نراکوش شو داس سلور واره پونډي پتور وهل یاس مردار ک دته مخرا واړو یا صحابه کرامو تاسو داس خیال اون کوي چې عبدود غني بیام تخت ژوندې عبدود دې تراغله دی یا تاسو په لاسونو ځان جهنم ترسي یا په خپل لاسونو تاسو جنت تليږي دا आवाज یو حضرت علی رضی الله عنه مخامخ شورته ورتوي تاسو کې د کم خاندان نه هغه ورته زه د ابو طالب صاحب زویم د عبد المطلب صاحب نوسیم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د تر زویم هغه ورته ستا پلار ابو طالب زما ډېر کلک انډیوال داغه انډیواله خاطر کوم تا ته سوال کوم ته زما مقابله ته مرزه زلارش بل څوک د ماته مقابله ته روبس د دې پهلوان په عربو کې دا اعلان کړو چې ما تدری خبرو کې چا درې وکړي یو به زخامه خامنم دار د شرایط حضرت علی رضی الله عنه ورته ما ته چاویلی درې خبرو کې و معنی دا رښتیا ده ویا ولا خبر درته دا کوم چې ایمان راوړه وک الله وحاشا دا خو سره کې دینش وې دوی ما درته دا کوم زه واپس لاړ شه جنگ مکوا ژوندې وړه ورته وېدام نشي کېده وېدرې مدر تدا کوم به راځه چې مقابله او جنگ
وی ته چا زوی د ابو طالب سے وستا سوال لرته کوم ما ته بل څوک راشي ستا پلار زمان دیوال له تاسو نه جنگېږم. حضرت علی رضی الله عنه ورته وی چې ترا سره نه جنگېږي زه سره جنگېږم. د دې خبره سره عبدود غصه شو او په حضرت علی رضی الله عنه باندې گزار وکړ، په خپل ډالې د هغې دفاع وکړه. شیګان دا روایت ذکر کوي چې حضرت علی صاحب د زنګونو پورې په ځمکه دننه شه. دا دروغ دي، دا یو تاریخ هم لیکلی نه دي، صرف دومره تاریخونو لیکلی دي کتاب المغازی د واقعي راخستی چې حضرت علی صاحب باندې دومره بوج راغی چې دا زنګونونه سره قط شو. سړي باندې چې بوج راشي زنګون قط کیږي، دا ځمکه تمایل شي، واپس راجیک شو چې حضرت علی رضی الله عنه نمبر راغی د کافر په سر باندې یوه بیدوه بره یو ټوپۍ، د هغې لندې مغفر و جنګي خول او د هغې لندې دوه زغرې اغوستې او چې ګزار یې ورباندې وکړه دا حیدري ګزار، بیدوه ماته شوه، جنګي خول مات شه، د کافر سر تر دې زنې پورې وشکېد، کافر پرېواته. نبی علیه السلام د الله اکبر چغه ووهله، یا د سبحان الله، زر صحابه کرامو نه سبحان الله او د الله اکبر چغې ووهلې، حتی جاوبته الجبال، دومره زنګاوې لاړې چې د مدینې منورې د غرونو کې وتمبېدې، را وتمبېده شانوازېله. دویم ملګری وتښتېده چې تښتېده په خندق کې پرېوت، د پاسه نه پې ګزارونه شروع شوه، لیکن هغه آواز وکړه چې زه د مشرانو او د سیال د خلکو مرګ غواړم، یعنی پهلواني کوم. حضرت علی رضی الله عنه رسول الله مبارک نه اجازت واخیسته، وی کستا اجازت د سره لم خندق کې جنگ کوم ای ور کوش بس. حضرت علی رضی الله عنه خندق ته کوش د خندق خلص غز سورو عمل تلند خندق کې په پهلوانی کې کافر مردار د دواړه کافرانو مړی پراتو. رسول الله مبارک ته صحابه کرام رااله، کافرانو پیغام را لېږلی چې پیسې بدر کو دا مړی راکړي، دا پیسې به تې واخلو، مړی به ورکو ورته، په هغې باندې به جهاد کې څه سامان واخلو. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وی نه، مړی د چا مې څاروئ، دا مړی بې پیسو ورته ورکوئ. مړی د چا څارول دا په شریعت کې ډېره عظیمه ګناه ده. د کافر مړی به هم نه څاري او د کافر د مړي مسلم ناروا ده چې مړی اوشه. بعضې خلک مړي ته بیا مشینې ونیسي او یا چې د مړي نه غوږونه پوزې پرې کوي یا څه، دا په شریعت کې منع دي. نبی علیه السلام د هغه کسانو چې د رعل و زکوان د قبیلې راغلي یو صحابي قتل کړی او دوکه یې کړې وه، رسول الله مبارک د هغې په سترګو کې سیخان منډلي وو، خو بیا تر مرګه پورې راوي مبارک وایي چې رسول الله هر تقریر کو د مسلې نه به خلک منع کول چې کافرانو مړي به بده نمونه کوئ نه. کاغذ تاسو مړو سره هر څه وکړه دا د هغې ګناه ده، د هغې کار دی، خو د کافر مړی چې وشه بس مړي ته به نور څه نه وایي، بیا چې مړی ووخته مړی به روغ جوړ وسپارئ ورته. یو څو حملې کافرانو نور وکړه لیکن په خندق کامیابېدی نه شو. رسول الله مبارک هغه شپه راله، سخته تیره ده. حذیفه رضی الله عنه فرمایي داسې توره تیره ده هېڅ ښکاري نه، توره شپه ده. وی ما دا لاس راواخیسته سترګو ته مې نږدې که ما ته خپلې ګوتې نه ښکارېده او داسې شدیده یخني ده چې هر صحابي د ځان نه کمبلې تو کړي او څادرونه یې تو کړي. باد راوالوت، نبی علیه السلام یو څو موټې شګه راواخیسته او چوفې کړه او پې وفرمیل شاهات الوجوه، یا یې دا وفرمیل حامیم حم الامر وجاء النصر فعلینا لا ينصرون. دا یې پې ولوستل چوفې کړه او د هغه اړخ ته چې دا څومره کافران راغلي او د هر کافر سترګو ته د هغې شګې ذره ورسېد. اورونه مړه شو، دیګي واوښتل، حتی که باد دومره زیات شو چې هغه څاروي کمونه څارو پړي وشکول. نبی علیه الصلاة والسلام ګرځېږي ګزمه کوي، دومره یو ورځ پې تکلیف راغی چې د سحر منځ، د ماسپښین منځ، مازدیګر منځ، د ماښام منځ، 4 منځونه نبی علیه الصلاة والسلام او د صحابه کرامو نه قضا شو. دې ته څوک نه جوړېدل چې منځ ورکې وکړي دومره دغه شو بارانو په مدینه منوره باندې. په یو ځای باندې د نبی علیه السلام نه 4 منځونه او د صحابه کرامو نه قضا شو. رسول الله مبارک اخره کې خیرې مو کړې چې خدای دې داسې خراب کړي لکه موږ باندې چې د خدای د عظیم عبادت قضا کړ. بیا یې ماخوستن هغې ټولو قضایي راوګرځول. دا امت ته یو تعلیم و
چې جهاد کې سختی در باندې راشي من به قضا کې خو د کافرانو مقابله وکړي. پریان کې نبی علیہ السلام پاس ګرځيږي او اوس یو استاد جاسوس پیدا کوي چې پورې غاړې واړی چې د کافرانو حال څه دی. حذیفه رضی الله عنه فرمایي زه په پوه شم چې دا جاسوس لټای یو کنده او په دې کنده کې پټ شم چرته ماته ونه وای چې جاسوسي ته لاړ شي. وې د کنده په غاړه رسول الله مبارک پاس باندې تیریږي. وې زما د خپو د شغار आवाज اوریدا ماته منن ته څوک ما ورته وی حذیفه وی حذیفه ما وی او را پورته شتم دې کار ته جوړي راځه جاسوسي ته وړه چراله ما ورته وی یا رسول الله وجود مې رپیږي په ما زلزلہ ده ما ته دعا وکړي چې ونه ریګم. وی زه دم کړم وی چې دم کړم چې پورې غاړه اوختم دومره اطمینان راته نصیب شه ما داسې فکر نه کو چې د کافرانو درمیان کې ما ویګنه زه مدینه منوره کې صحابه کرامو ډله کې روان چې پورې غاړه اوختم ګورم ما ته رسول الله مبارک وی کې یو کافر دی وجل شنو وجنه ما به ته ګیریږي ته جاسوسي ته زی ستاده وجلو کار نه دی تور را سره دا اوختم اور بل یو کس ته ډیر چاق دی او دا لمنې داسې پشار اړولې ده او دا شادي اور دی اور ته ګرمۍ. ما دی خوا کې مرګري نه تاسو کې چې دا سړی څوک دی وې ما ته وی دا ابو سفیان دی د کافرانو مشر دی وخت کې دی دا ابو سفیان دی درسته ایمان راوړی دا د معاویه سه پلار دی د یزید نیکه دی بدر غزا د احد غزا کې دی مشرو دا ابو سفیان دی وې ما خ قتل ولې شو لیکن ما ته رسول الله مبارک ویلو چې څوک به وجنه نه. ابو سفیان اعلانو که تیرا زیاته داسنه څوک جاسوس در کې رادن نشي خپل مرګره د یو بل نه تپوس کوي چې دا خوا کې مرګره مو څوک ناس دی چرته د رسول الله صحابه کرام در کې رادن نه نشي. حذیفه سے بوې ما دا आवाज اورید ما چې اوس بته د چا نه ماخلي وی مرګری رانه تپوسو کما مکه معظمه کې یو مشر ما دا غنو مرتوا خسته چې زفلانه جاسوس ته دروغ ویل شریعت کې روای خو چې دا اور زیات بعد زیات شعور ملکا کټوي واړولې ابو سفیان आवाज وک نور دلته جنگ نکیږي الرحیل الرحیل زیر سو پاس او خان وسوريږي تختی ویلانم د غطفان قبیله تعظیم اعلانو ک چر الرحیل الرحیل ټولو تختیدل واپس را پورې وتم رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په تهجد ولاړ دی پداس شپم نبی اسلام تهجد نه قضا کوي وی چرالم نبی اسلام سلام وګرځاو دا کمبل ما ته راوګت کوي دی کمبل کې ځان ګرم کا چې رسول الله مبارک تهجد خلاص کا پدې کمبل کې رسول الله مبارک مخ په غزولې د دې اړه خما ور کې خپل غزولې په یو کمبل کې ځان سره پټ کړم خبر راته نه کوي زوی د یخنۍ نه دا سره پیغام. حذیفه سے بیا فخر کو ویزا غسوکم چې ما محمد رسول الله سره په یو کمبل کې آرام کړی دی او یو کمبل کې می خوب کړی دل تبیا نبی اسلام دی او د کړم نه چې تا ډېر به خوبي کړی دا چې کله آرام شو رسول الله مبارک ورته اوس حال ته وایا هغه ورته واقعا بیان کړ چې ټول تختیدلې دي څوک نه دی پاتې شپه تیر شو. نبی علی السلام صحابه کرامو ته اعلان نذیر وکړ ټول لاړ خپل کورونو ته ټول په ګردونو آلودو چا لمبل چا ځانونه صفا کول. نبی علی صلوات و سلام لاړ غسل خانه ته اسلام یو لمبل چوي لمبل د لمبان رستو رسول الله مبارک به د اثر د شکل کې پامنس به لولو خی اړخسری ګومنز کړه د چپ اړخسر ګومنزول لا پاتې دي چې د مسجد نبوي په دروازه کې حضرت جبرئیل علیہ السلام پس پین اس په باندې سور دی ولاړ دی رسول الله مبارک ته مسکا باندې د خان دی وی تعجب دی موږ فرشتگانو د جنگ صلا نه دی خو دی او پیغمبرانو بیا صلا کې خو د لام بي رسول الله مبارک ورته ولی بیا سامر دی وی بیا مردا دی چې ابل شپه بني قریظه او د شپې عهد مات کړی دی کافران تختیدلی دی رب ذوالجلال امر را لګل دی چې زه اوس په بني قریظه باندې حمله وکا اسم د کافرانو ټولو زور د دین واخلا د شپې عهد مات کړی دی حمله ور باندې وک. نبی علی السلام راوته صحابه کرامو ته اعلان وک چې د مازیګر مون بټول بنو قریظه تر رسوي مدینه کې څوک مونږ نه کوي د مازیګر مون به بني قریظه ته ټول رسوي. صحابه کرام په لار روان دي د بخاری روایت دی اوسو صحابه کرام په لار کې موږ منځ کو چا ورته وی دا منځ څنګه کوي رسول الله وي بنو قریظه کې به منځ کوي
هغه ورته وای نه د رسول الله مبارک دا مطلب دی چې ساری گئی ما زنډې گئی ما ځان شپال ته ورسوي او زه په لار روانم د مانځه ټیم دی دلته مونځ کوم دا منع نه دی دقه ځای امام بخاری شارحین راخسته دی چې امامان د مذهبونو دا د حدیثو خلاف نه کوي دا حدیث مطلب لټي او وهابیان د حدیث په مطلب نه پوهیږي لګوره و امام صاحب د حدیث خلاف کړي حدیث خلاف نه په دې ځای صحابه کرامو د حدیث خلاف نه دی کړي رسول الله وی مدینه قریظه کې به منځ کوي د ماجیګر صحیح مقصد دا دی چې دلته مې ساریږي بیا شپه نشي رسولې مزل ډیر دی وختي روان شي نو چې چا مونږ منو قریظه ته رسولته وکي چا په لار خو ساریږي ما دا د صحابه کرام دي رسول الله په قول کې تعویل کوي او مونږ په لار باندې کوي دا ناجیز کار نه دی د رسول الله د یو خبري صحیح محمل لټول نبی علیہ السلام روان دی یو بڑے زنانه د تپوس تی کوي مخ کې څوک په مخ درلل وی څوک هم نو یو سړی او پسپین اس په باندې سور ډیر تیز روانو رسول الله مبارک فرمایل دا حضرت جبرئیل علیہ السلام چې زمنګ نمخ کې د جنگ ډګر ته ځان ورسو کافران چې خبر شو چې نبی علیہ السلام او صحابه کرام غصه دي ټول ورسېدل ایوی قلا ته ټول راغون شپاره کې محاصره شو شل ورځې قلا محاصره د قلا نه راکوزیږي نه او د قلا نه دننه د تورو دغه شو بهر نه جنگ نه کیږي اتلسمه یا شپاړسمه ورځ ده ابو لبابه رضی الله عنه یو صحابي دی دا د بنو قریظه او د کلی و ایمان راوړو دا غي یو مشر بر راوخته ابو لبابه ته وای کمنګ در کوشو زمنګ حال وسنګي ابو لبابه ورته داسې اشاره وکړه په ګوته پستونی راخ کله چې دا معاملې در سره کیږي بل کار د سنشت چا نبی علیہ الصلوۃ والسلام توی چې هغه خورا کوزیدل تسلیمیده د ابو لبابه ویرول رسول الله مبارک ابو لبابه ته په خله خبر او نکړه خو تندی کې لک فرق راغی لګ نبی علیہ السلام زړه کې د ابو لبابه نه خفش دا بازي مریدانو نه پیران خفشي کنه بیا مریدان غاړه کې پړې واچي وابیان وې دغه د شرک کنه دینه غټ شرک شته پیر ته په غاړه کې پړې دای خواران د صحابه کرامو د زندګۍ ناړو خبر نه دي ابو لبابه چې خبر شې چې محمد رسول الله رانه خبره جنگ پرې خو د غزای په ځای پرې خدا مدینه منوره تراغه زنانه او ته پړې پلاس کې ورکو ویراشه د مسجد نبوي دی برجې پورې ما کلک کلک وتړی تر سوچ محمد رسول الله خوشی کړي نه ماغه پورې بززان نه خوشی کوم اے سو رضی ابو لبابه دی برجې پورې تړل شوی دی او چې کله نبی علیہ السلام مدینه منوره ته راغی ولې ابو لبابه څه کړی دي وی ابو لبابه ایمان رسول الله خفه دی چې دې مې خوشی نه کې ززان نه خوشی کوم نبی علیہ السلام یې پړې کولاو کوې ززان نه خفه نه نو عرض می دا کو صحابه کرامو نه چې رسول الله خفه کیږي ځان په پړی باندې تړي دا مریدان د هغه صحابه کرام هغه سنت پوره کوي چې پیران مبارکان ته خفه کیږي یا غاړه کې پړې چي یا د معافی د پاره چې کم نه زارې ته ورزي معافی ته نه غواړي آخر کې دا غي مشر اعلان وک چې زمنګ په خانه مشر سعد نوميږي او سه ایمان راوړې سعد چې څه فیصله کوي زمنګ هغه فیصله قبول ده سعد د خندق په غزا کې زخمی شوی او شل ورځې زخمی پروتو نبی علی السلام سعد راولې سعد چر واستې شه دا بخاری روایت ده نبی علی السلام صحابه کرام ته وی قوموا لسیدکم خپل سردار ته پاسېږي وابیانو ته چې دا پیش کې وینا د دې دا مقصد ده چې د سردار خدمت ته پاسېږي زر کسان د یو مریض خدمت ته پاسېږي زر کسان چې د یو مریض خدمت ته پاسېږي او به شي د خدمت په ځای باندې او خدمت نه کوي زرو کسانو ته څوک وایي چې پاسېږي د یو مریض خدمت رسول الله مبارک وی قوموا لسیدکم سردار ته پاسېږي علامه ابن کثیر بدایي کې د روایت راخسته قیل لتعظیم سیدکم دې مقصد دا دی د بعضو په قول باندې چې د خپل سردار تعظیم ته پاسېږي دی وی د تعظیم د پاره ودرېدل ناروا دي نبی علیہ السلام صحابه کرام د سات تعظیم د پاره ودرولې دي صحابه کرام ودرېدل سات سیب کوش اے سات دا کافران وی ته زمنګ په خانه مشری اگر کې ایمان نه راوړل دي همنګ پتا ډېر اعتماد دي چې تاسو فیصله د منګ هغه منو سات سیب خوشل ورځ زخمی توپ تیر کړي زخمی وډېر غوسو هغه زما فیصله منی ویاو وی چې چا ایمان پکې راوړ ټول بچتي ایمان چې چا رانوړ مشران او نوجوانان دا ځوانان دا ټول حلال کوي
خزی وینځي کوي، الکان غلامان کوي، مال په خپلو کې تقسیم کوي. زما دا فیصله. بوډاګان او ځوانان حلال کوي، الکان غلامان کوي، خزی وینځي کوي، مال خپلو کې تقسیم کوي. کسو کې ایمان راوړي خورا دی. جبريل علیہ السلام راغی خان دی. نبی علیہ السلام ورته وی ولې خوشاله وینن چې کومه فیصله حضرت سعد وکا دا فیصله رب ذوالجلال ځان سره الته کړی و. په دغه ورځ باندې 900 کسان نوجوانان او بوډاګان صحابه کرامو د چرګانو په شکل حلال کړ چې ایمان باندې وروړه حلال وای. چا 600 ایت کړي، چا 900، چا 900 ایت کړي. نور غلامان وینځي مالونه تینا ټول راوړه مدینه منورې ته. سعد صاحب چې واپس راوستش مشر د قوم دی، خلک پښتنې ته ډېر راځي. رسول الله مبارک فرمایل سعد ته په جماعت کې خیمه ووهئ او دی په دې جماعت خیمه کې واچوئ چې پښتنې ته خلک راځي نو آسان به وي. نبی علیه الصلاۃ والسلام په کور کې د تهجد ټیم دی. جبرئیل علیه السلام راغی، یا رسول الله دا جماعت کې دا شهید څوک دی؟ رسول الله مبارک ورته وی خو سعد دی، ژوندی دی، شهید شوی نه دی. وی دا شهید څوک دی؟ رسول الله مبارک دومره ورخطا شو، صادر تینا په خپل کټ کې پاتې شو او رامنډه یې کړه چې مسجد ته راووتل، ګوري چې د خیمې نه وینه بهر ته راوتلې ده، زاړه زخمونه بیا تازه شوي دي. انا لله و انا الیه راجعون. حضرت سعد رضی الله عنه په شهادت رسیدلی دی. جبرئیل علیہ السلام ورته وی یا رسول الله تپوس مې ځکه وکړه چې د سعد صاحب روح اخیستل کېده، دا څومره د اسمان دروازې چې دي په هره دروازه کې فرشتګان استقبال ته ولاړو، او کله چې د سعد روح اخیستل کېده واهتز له عرش الرحمن، د خدای عرش د خوشحالۍ نه زنګېده. دا د روح د پاره چې کله دا روح اخیستل کېده. کله چې د سعد صاحب جنازه تیاره شوه، دا جنازه په تیزۍ باندې روانه ده. نبی علیہ السلام پنج لگئی پوند نه لگئی، منافقان هم دی جنازه کې روان دي. اے وای سمره سپکه جنازه ده، سمره تیز روانه ده. چا رسول الله مبارک ته منافقان وای چې د سعد جنازه سپکه ده، هغه ورته وی دا بدبختان نه پوهیږي دا فرشتګانو اخسته ده چې دومره تیز روانه ده. چا ورته وی دا پنج لګي پوند نه لګي څه علت ده؟ وی دومره فرشتي را کوزي شوي دي چې مدینه منوره کې د ځمکې او د پوند لګولو ځای نه دی پاتې. د سعد جنازې ته کله چې لحد رسول الله مبارک کوزيږي خپل کوشه نو دعا یې وکړه، بیا د سبحان الله چغه واله، صحابه کرام هم سبحان الله چغه واله، بیا یې دعا وکړه، بیا یې سبحان الله چغه واله، صحابه کرام هم سبحان الله چغه واله، بیا یې دعا وکړه. او په دریم ځل سبحان الله چې ویل ش سعد صاحب دفن کو چې راپورته ش چا ورته وی یا رسول الله تاسو داسې کار مخکې نه وکړی، دا ولی؟ ما چې کله سعد صاحب لحد کې خدا زمکه را روانه شور باندې ما دعا وکړه چې الها حضرت سعد د دین ډېر خدمت کړی دی، الہ العالمین دا د قبر دا زمکه تنګېدل په باندې خدای آسانه کې، زمکه ته لاړه ما باندې خوشحالي رااله، ما د سبحان الله چغه د خوشحالۍ نه وهله، وې زمکه په باندې بیا رااله، ما بیا دعا وکړه، بیا ته زمکه لاړه، په دریم ځل په زمکه رااله، ما بیا دعا وکړه، بیا ته زمکه لاړه. رسول الله فرمایل کچرته یو سړی د زمکه در غونډېدو نه خلاصې دی شوی نو اول به سعد خلاص شوی وي، خو نه سعد چې خلاص شو د محمد رسول الله په دعا باندې ته نه خلاص. خو عرض مې دا کو دا زمکه په هر چا راځي، خدا بعض سړی چې نیکان دي هغه بیا د بچی په شکل لکه مور چې ځان ته راجوختۍ داسې راجوخت، او چې بدبخت نو هغه کې بیا پختۍ دننه کوي او دا سره خپې یو ځای کوي سره هغه ته د عذاب په شکل باندې راځي. دا د خندق هغه مختصره غذا وه، دې غذا نه باید عبرت سړی واخلي چې صحابه کرام په دې غذا کې څومره کمزوري دي. ګورې د ډار د وجې نه ځان نه خندقونه تاوي. نو دا شان رسول الله مبارک و اسلام ابتدا کې غریب بیا غریب کیږي، دا شان حالات برازي مسلمانانو باندې حتی کې که خندق ځان نتاوي یا دا شان بوج ور باندې راځي، مسلمانان بخپل همت د لاس نور کوي، جهادي جذبات به خپل سنونه نو باسي. رسول الله مبارک غزوات زیات دي، په دې زبانه سیرت النبی ختمومه ان شاء الله را روان تقریر به هغه د قیامت د علامات متعلق وي، 2 جمعې وي که 3 جمعې وي چې قیامت نه مخکې څه علامات راتلونکي دي، هغه علامو کې کمی علامې پوره شوي دي، کمی پاتې دي. نو تقریبا 2 غټې
لس غټ علامې دي او دوا وړي علامې دي. دوا وړي کمی علامې چې د غټولي پوره شوی دي او په لس غټو علامو باندې شروع ته انتظار دی. کار کله شروع ورکې وشو نو بیا قیامت ته دومره وخت پاتې نه دی. الہ العالمین دی منګ او تاسو کې ایمانی جذبه